د سوالاتو جواباتو د مبارک نشست او ناسته دا بنن د هغه مسائلو په باره کې چې د هغې تعلق د اختر د مسائلو سره دی یا د قربانۍ د مسائلو سره، ځکه چې موسم اوس چې کوم راروان دی نو هغه د قربانۍ ورځې دي او د اختر، او مناسب دا ده چې کوم عبادت رارواني د هغې په باره کې څه نه څه خبره وشي چې یو کس یې کوي نو چې د دلیل په رڼا کې وکړي. اول به د هغه سوالونو باره کې جوابات ورکوو چې د هغې تعلق د قربانۍ سره دي، او بیا به د هغه سوالاتو جوابات ورکوو که نن شو که سبا شو چې د هغې تعلق د نور دې خوا توجه ساتئ نو ښه به انشاءالله، ځکه نه دا اهمه ده. او بیا به د هغه سوالاتو جوابات ورکوو چې د هغې تعلق د اختر د مسایلو سره دي. سوالونه خو ډېر زیات د قربانۍ په باره کې هغه رونو خویندو کړي دي، خو ما یو خو اهم اهم سوالونه راجمع کړي او بل چې تکرار پکې نه، یو مسله بار بار تپوسیږي نه، بس یو پر تپوسو شا کافی ده. او اهم مسله هغه مسلې چې هغه په قربانۍ کې ډېرې اهمې دي. اولنی سوال دا بار بار د دې تپوس کیږي او هغه دا دی چې غوره قربانۍ کومه یوه ده، یعنی قربانۍ کې غوره څاروی هغه کوم یو دی، دا مطلب دی. اول خو دا مسله یاد ساتئ چې قربانۍ نه کیږي مگر په بهیمۃ الانعام باندې. بهیمۃ الانعام الله سورة الحج کې ویلي یذکر اسم الله على ما رزقهم من بهیمۃ الانعام، هغه اته قسمه څارو ته ویل کیږي چې د هغې ذکر قرآن کې هم راغلی. هغه اوښ دی نر او ماده دوی شو، او بیا واو وایي او تحقیقي قول مطابق په میخه باندې هم قرباني کیږي، ځکه چې دا د غوا یو قسم دی. دا څلور شو، بیا ګډه او ګډه، بیزه او چیلې یا پیسه، دا شو اته، دته بهیمۃ الانعام. د دې نه علاوه بل څاروي باندې قرباني نه کیږي، او خو دا مسله یادول پکار دي. بیا په دې کې غوره کم یو دی، په دې کې د علماو دوه قوله دي. یو قول دا دی، دا د امت ته اکثر علماو دی دلایل په رڼا کې دا مضبوط ښکاري، هغه ده چې ټول نه غوره قرباني هغه ده چې سړی اوښ باندې قرباني وکړي، بیا غوا او بیا ګډ او بیا بیزه. په دې ترتیب سره دلیل هغوی دا ورکوي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث ته تاسو اورېدلی مې، رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې څوک د جمعې په ورځ غسل وکړي او وختي لاړ شي په اولني وخت کې فکأنما قرب بدنه، لکه ده چې د الله دپاره اوښ قرباني کړو. بي بیا چې په دې دویم وخت کې څوک لاړ فکأنما قرب بقره، لکه ده چې غوا الله دپاره ورکړه. په درېیم وخت کې چې څوک لاړ فکأنما قرب کبشا اقرا، لکه ده چې ښکرور ګډ د الله دپاره ورکړی. نو دې ترتیب په رڼا کې هغه وویي، دلته ګوره د اولنی انسان چې لاړ د وختي نو دته اجر ډیر ملاویږي او د ډیر کوشش کړی دی، نو کوشش یې دې سي لکه ده چې اوښ ورکړی نو اوښ ډیر غوره ده، هلته دی وختي لاړ که وختي تلو کې قرباني ډیره ده. نو دغه شان په اوښ حلالولو کې د الله دپاره دي کې قرباني ډیره ده. ورپسې بیا اوښ شو نو بیا ګډ شو. او بله ده چې ګران هم دی، لکه دغې طرف ته وګوري چې غوښه هم ډیره ده، خو دې بل طرف ته که ته غواړي چې دا ګران هم دی. او یو حدیث دی د ابوذر غفاري رضی الله عنه امام احمد راوړی دی، هغه ته پوس کړی د رسول الله سلم نه، وي ایو الرقاب افضل، دا موږ چې دا غلامان او مریان ازادو
په دې کې کم یو آزادول ډیر غوره دي؟ ته چې غلام آزادي ده خو یو غټ عبادت دی، خو کم یو؟ رسول صلی الله علیه وسلم وتی اغلاها ثمنا وانفسها عند اهلها. کم یو مری چې ګران او د مالک په نیز ډیر ګران قدر منی، ته چې کم مالک نالی هغه څه د مری ډیر عزتمن او قدر من دی، نو چې ډیر ورته ګران دی نو هغه خرڅې هم ګران. نو وي دا مری چې ته آزاد کې دا ډیر غوره دي په نسبت د نورو د آزادول. د دې نه دا مسله راووته چې څاروی ګراني الله رب العزت تعالی اجر درکوي. دا نو ځکه دلته دا مسله ذکر کومه دا منځ کې فایده راغله. هر څومره ګران څاروی چې والد الله لپاره کړه دغې تذکیرې به چاته مه کوه، ځکه چې دا زمونږ د عبادت دا زمونږ د الله سره تجارت دی، دا د خلکو سره نه دی. ته به تذکیرې کې یو تکینو بل ته په قص د موضوع راچې چې څاروی یو سم ګران شوي دی چې موږ ورل په درې لاکه او په څلور په پنځه الله دې چې په لس لاکه دی اغستی، خو د الله دپاره دی اغستی. نو چې د الله دپاره دی اغستی نه تذکیرو ته زورشتي، نه تصویرانو ته زورشتي، نه ویډیوګانو ته زورشتي، نه خلکو ته بیانولو ته ضرورت شته. الا دا اوس یو کې بس راغی خبره وای چې ده تا پکې خبر وکړه څه خبره نه ده، نور حتی تر اوسه کوشش دا پکار دی چې سړی خپل عبادت پټ ساتي. ته چې قرباني ورکې قرباني وای سزا ول خو په دې معنی ځان پوه کې قرباني یو تکلیف برداشت کولو ته دلته سړی څه تکلیف برداشت کړي؟ مال د الله لپاره لګول ته قرباني ده. کنه دې مال ته انسان ضرورت دی، د هغه د بچو ضرورت دی، د یار دوستو ته ضرورت دی، د خپلوانو ضرورت دی. او که ضرورت وي نو دا مال انسان ته طبیعت دغه دی چې مال ورته ګران دی، او دې دا ګران شي غیر الله لپاره ورکي. الغرز دغه علما دا وایي چې له ټولو نه غوره قرباني کومه ده؟ هغه د اوخت، ورپسې بیا د غوا ده. غوا کې میخ هم دننه راغله او بیا بیا د ګډ بیا بسې بېزه راځي. ها بعض علما دا ویلي فائدې لپاره به ذکر کړو، ټولو نه غوره قرباني ده چې ته په ګډ باندې قرباني وکړي. دلیل هغه وایي رسول صلی الله علیه وسلم په ګډ قرباني کړې. نو جواب دا دی چې کله نه کله رسول صلی الله علیه وسلم غوره کار پریږدي د دې لپاره چې امت ته دا مسله بیان کړي. یعنی غوره قرباني کول اوخ دي، تر دلیل موږ ذکر کړو چې اوخ ډیر قیمتي دی. به رسول صلی الله علیه وسلم ولې اوخ قرباني نه ده کړې چې هغه ګډه لاله کړې په اختر کې؟ نو جواب داګه داري چې رسول صلی الله علیه وسلم دا کار دي لپاره وکړو چې امت ته پته ولګي چې هر یو جایز دی، جایز هر یو دی. لازم نه چې تم اوخ راولي یا تم غوا راولي، نه ته ګډو راوستې ته چیلې راوستې. د دې لپاره رسول صلی الله علیه وسلم دا کار کړی دی. ها بیا دا مسله سره یاد کړئ، لکه بیا که ته اوخ په فصل کې قرباني کې په نسل کې کې یا واګانو کې کې یا ګډانو کې یا بیزو کې، نو بیا نر د مادې نه غوره دی، اوخ د اوخې نه غوره دی. دغه شان د غوا نه غوی غوره دی او ګډ غوره دی او چیلې غوره دی، ځکه چې ریټ هم ډېری او غوښه یې مزیدار وي. او چې څومره قیمتي شی د الله دپاره ورکې نو داسې دی دا غوره دی. ښه یو فایده به ته بله ذکر کړو. غوره دا ده غوره چې په کوم څاروي باندې قرباني کړي، لکه سړی په ګډ باندې قرباني کړي، نو سپین رنګ غوره ټول نه غوره دی. او دا موږ ګوره داسې چې ذکر کړو دا نه دا واجب دی، داسې دی غوره دی. یو سړی په تور رنګ ګډ باندې قرباني کړي ونه شوه وشوه، غوره ده. غوره رنګ چې دی هغه سپین رنګ دی، العفرا وتم ویل کیږي. او حدیث کې راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم قرباني کړي و ضحى بكبشين املحين، په دوو ګډانو باندې چې هغه املح و. او املح هغه ګډ ته ویل کیږي چې سپین رنګي خالص سپین. امام نووي رحم الله به ځکه په دې ډېر ښه تفصیل کړی وي، د ټولو نه غوره رنګ سپین دی، بیا پسې زیړ دی الصفرا، بیا الغبرا. غبرا هغه سپین رنګ ته ویل کیږي چې سپا سپین نه وي، لرې نه سړی ویلي سړی سپین وي چې نږدې راشي چې خړ پړ غونته کي، خو خړ هم نه وي. بیا پسې وي دا غوره دی. په هغې پسې بیا البلقا. بلقا کم یو ته وایي په عربۍ کې چې بعض رنګي توري بعض سپینې، بیا تور په آخره کې بیا تور. حدیث کې دا راځي چې
رسول صلی الله علیه وسلم چې کوم ګډ باندې قرباني کوله کنه، یطأ فی سواد ویبرك فی سواد وینظر فی سواد، هغه به خپې لګولي. ترجمه دې څه ده؟ او چې څوک پرې وضاحت ګوره نه شوی کنه، سړی په ترجمه نه پوهېږي. هغه به قدم اغستو په توروالي کې، او هغه به کېناستو په توروالي کې، او هغه به کتو په توروالي کې. نو معنی د دې دا شوه چې دغه د خپو د اخرنۍ برخې چې وي د تورې، او دغه شان دغه د سترګو ګیر چاپېره چې کوم ځای د تور، دغه شان د خولې نه ګیر چاپېره چې کوم ځای د تور. نو اصل رنګ څه دی؟ سپین دی. دا ځایونه پکې تورو. دا د رسول صلی الله علیه وسلم د قربانۍ باره کې صحابه کرامو دا خبره ذکر کړې. خلاصه د مسئلې دا شوه چې غوره قرباني نرنګ نه بغیر ځکه خبر اوخته، بیا بیا غوا، بیا بیا ګډ، بیا بیا بیزه چیلې، او پای کې مونږ وی چې غوره چې دی هغه نر دی. بیا د رنګ خبرو شو چې غوره رنګ چې دی هغه سپین دی، او جایز په هر رنګ باندې دی. دغه شان چې ګوره چې ښکري هغه ګوره دی، دغه ونه چې ښکري نه. خلاصه دا ده چې قیمتي شی د الله لپاره ده. الله لپاره چې څه شی ورکوي کنه، نو بیا قیمتي شی ورکو. او دا نقطه سره یاده کې دا د سیمون الله نه ورکو چې بس الله ته یو وینه ورسې دا الله ته د غوښې ضرورت خوري. مونږ ورکوي مونږ غریبانو ته اجر مونږ ته ملایوي، ملګرو له مونږ ورکو اجر مونږ ته ملایوي. نو ټوله فائده دې اولنی او اخرنی هغه زبون کړه چې دومره دې چې دې په لاله سره مونږ ځان نږدې کوو الله ته. دویم سوال یو ورور کړی دی، قاضي ګور کوشش تا کوم جواب کې چې ډېری مسلې په جواب کې راشي. لکه اوس دا تیر شوی سوال جواب چې په دې کې ډېری مسلې ذکر شوې چې دې لپاره مختلف سوالونه ذکر کېدی شو چې رنګ کم یو غوره دی، عمر مسله روانه، او غوره کې ګډ غوره دی، او نورې بعض مسلې پکې نه. اوس دلته سوال دی دا کوي په قرباني کې د اشتراک شراکت چې وته څو کسان شریک کېدی شي په پیسو کې او په ثواب کې. ګوره شراکت دوه قسمه دی، یو شریک کېده په څه کې؟ په پیسو کې، په پیسو کې په برخه کې، او یو شریک کېده په ثواب کې. دواړو کې فرق دی ګوره، او دې تفصیل به ذکر کوو. یاد ساتي یا یاد ساتي دا خبره، د یو نه زیات کس دا شریک کېدی شي په غوا کې او په اوخ کې. او چې کله زه کوم ځکه غوا ذکر کوم، نو پوه شي دا مسله د میخې لپاره هم ده، دا د سنډې لپاره هم ده. نو د هغې به بیا مستقل ته پوښتنه کوي چې دا خو پکې میخه ذکر نه شو. دې کې شراکت جایز دی. نو مطلب څه شو؟ ګډ او بیزتي بوج د برخو چې کوم شراکت دی هغه صرف په اوخ کې کیږي او په غوا کې کیږي. او دا مسئله اوسره به یاد ساتي، مشهور روایت دی، امام ترمذی ابن ماجه دوی راوړی دی، د عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما وي موږ د رسول صلی الله علیه وسلم سره په سفر کې، نو دی کې عید الاضحى راغی، غټ اختر راغی. فاشترکنا فی البقرة سبعة وفی البعیر عشرة. نو په غوا کې چا چې غوا لالوله اووه کسان پکې شریک شو، او اوښ کې به لس کسان شریک کېدو. اوخ کې لسه پوری شریک کېدی شي، ولې غټ غوا کې اووه کسان شریک کېدی شي. هدلته اوسره دا مسله یاد ساتي، د ګور ما تاسو ته چې جواب کې به د ډېرو سوالونو جواب کوي، لازم نه دی چې دا به وایي. بعض کسان دا تپوس کوي، لازم نه دی چې دا به وایي. د یو نه زیات شریک کېدی شي، او دوه کسان وایي چې موږ په شریکه غواړو، نه دی صحیح؟ صحیح ده. پینځه کسان، درې کسان، شپږ کسان، اته کسان غوا کې نشي شریک کېدی. تپوس به چې کې داری تری سي چې اته نشي کېدی شي، وخه لالی اوښ کې اته شریک کېدی شي کې نشي؟ نه هم شریک کېدی شي. زیات نه زیات لس، کم سي کم یو. نو یو کس راولګي یوازې لالی نه، خو ټول نه غواړي. خو یو مسله معنی یې رشوه
او دلته مې ذهن تراب موږ اوخ د ټول را غوړې بیا به شي غوا غوړې دا الی چې کله مستقیل وي چې کله مستقیل د بل چا په کې سره برخه نه دا هم مسره ګورې ما ذهن نه وته یو سړی دی هغه په غوا قرباني کوي هو کسان دی هغوی او یو ځان له مستقیل ګډه لالي دا مستقیل چې ګډه لالي د دې قرباني دوی دی نه غوړې دا مستقیل چې ګډه لالي د دې قرباني دا چې ډیر شریک شوي دي دوی وګوره ها په ګډ کې یا په ګډ کې په بيزه کې دي کې دیو نه زیات نشي شریک بس یو کس به کوي او سره جوړه ثواب مسلې ده ثواب کې ډیر خلک شریک کې دي شي لکه امام ترمذی دا روایت راوړی دی چې یو ګډ د یو اهل بیت نه کافی کیږي د یو خاندان نه کافی کیږي د جابر رضی الله عنه روایت ته امام ابو داود راوړی دی وی شهید تو مع رسول الله صلی الله علیه وسلم الاضحى بالمصلى ایتګه کی زومه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اختر مونږ کو او دغه دلو اختر مونږ فلما قضى خطبته کله چې خطبه ختم کړه او د منبر نه راکوش نو اوتی بکبش فذبحه یو ګډ راوستې شو الته حلال کو او رسول الله صلی الله علیه وسلم بسم الله والله اکبر هذا عني وعمن لم يضحي من امتي دا زمانه طرف نو چې چا قرباني نه کړي درشن حدیث کې راځي امام ابن ماجه راوړی د ابو ایوب انصاری رضی الله عنه روایت ده کان الرجل يضحي بشاة عنه وعن اهل بيته رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې به یو کس یو ګډ الالو د خپل طرف نه او د خپل کور والو طرف نه ودلته دا مسله یاده کوي دلته یو اصیل دی یو تابع دی اصیل څه مطلب شو اصل څوک چې قرباني کوي دا کوم سړی چې قرباني الی او کوي او بل تابع دی تابع څوک دی دا د اهل بیت چې کوم دی ثواب کې دوی شریک کیږي د سره ثواب کې هغه برخو کې نه چې لکه څنګه چې په اوخ کې لس کس شریک کیدی شي یا په واقع کې و کس دلته سړی چې ما ګډ راوستل مو ټول پکې شریک یو په هغه اعتبار سره نه په کوم اعتبار سره شریک د ثواب په اعتبار سره ور سره دا یاد کوي بیا د اصیل چې کوم اصل دی د دې ثواب ډیر دی د تابع دی لکه پلار قرباني کوي نو د بچی د خزي د مور پلار کوي د ټول په دې کې د نرالو په ثواب کې د دې سره برخدار شو و دوم رده چې دا غوی ثواب او دغه ثواب یو امر نه دی ثواب د دوی یو شان نه دی والله اعلم ها دا ورو سوال کړي او موږ د سیمې شوره چې دی جواب تر شي کال شي دوه د کوم سری دا بدلی غو نه او سوالونه مده کوي انګه ته هر ځای ته ورشي هر دور له ورشي د قرباني مبارک سوالونه مده کوي معروف مې سره د سینې شوره چې یاره دا خو بار بار د سوالونو هم دغه بکی روان کلم هم دغه کی بل کلم دغه کی او د هر عالم دغه سوالونه کی دغه چې د قرباني سره چې کوم مسلې تعلق ساتي هغه معروف دي شو مسلې انسان مخې ته راځي دا مسله ده چې ډیر خلک دا خبره کوي چې رسول صلی الله علیه وسلم چې کله د لوی اختر منزلته مروجه وي بیا به د روجه ماته وله د دغه ساروی په اینه باندې کوم چې به قرباني کوم نو د ته پوس کړه دې چې دا صحیح ده کنه ګور اول دا خبره یاده کوي دا صحیح ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا طریقه وا حدیث کې راځي امام ترمذی راوړی چې کله به د اوړي کې اختر منزله ته نو داګه نه مخ کې به سو کوم کجوره به کړه ولی چې د خلکو ته پته ولې چې ورته ختمه شي ده ولا يطعم يوم الاضحى حتى يصلي او خراك بينك ودعاك وقت بوري جسو بوري بموز نو كده دغه منزل بعد قرباني کول دي ته روزي سره بده اعتبار سره ویلې شي چې ځان لک سات د خوراک نه بند کړي دا اگر روزي نه ده اگر روزي چې کومه ده شریعه خود سحر در خطور نور به بيدو پوری دلته وقتی تور سه وخت پوری ځان د خوراک سات نه بند کړي روایت کې راځي ولا يطعم يوم النحر حتى يذبح دا اختر پورز به خوراک داغه وخت پورنه کو جسو پوری به ساروي علل کړي نو ور سری روایت کړي امام محمود راوړی دی فياكل من اضحيته
خپل چې کوم ساروی به قربان کو حلال به کو همداګې نه به خوراک کو. سوال دا چې دې کې حکمت څه دی؟ یو حکمت خو واضح دی چې اولنی خوراک خېټې ته چې ورشي هغه قرباني وښي چې کومه قرباني د الله دپاره ورکړې ده، ډېر برکتي غوښه. بل دا چې په هغه آیت باندې به عمل وشي، فکلوا منها واطعموا البائس الفقير، الله یې په خپله تیم وخوري، غریب او فقیر له تیم ورکړي، نو اول خوراک دې په خپله وکړو. دویم حکمت دې کې دا دی د غریبانو سره موافقت، دا د خوشحالۍ ورځ ده او غریبانان چې دي هغوی سره غوښه نشتي، نو غوښه به هغوی ته کله ملاویږي؟ چې خلک قربانیان یې وکړي، کنه نو هله به هغوی ته غوښه ملاو شي نو هغوی خوري. نو رسول صلی الله علیه وسلم د هغوی په شان ځان کو، نو چې څو پورې هغوی غوښه نه ده خوړلې رسول صلی الله علیه وسلم نه ده خوړلې، چې دا خوشحالي زموږ یو ځای شي. دې ته وایي د غریبانو درد محسوسول، د غریبانو هغه جون محسوسول کوم چې هغوی تیری، چې نن سبا زموږ تقریبا ورک دي، چې سړی دا محسوسه کې هسې کره کله ناکله سړی ځان سره پروت او دا سوچ وکړي، یا ځان له ناسې سوچ وکړي، سړی ګونه ځیږ شي چې دا اختر روان دی، موږ سره غم دی د بچو او د ښځو او د مور و پلار او کم څاروی به راولي او څنګه به راولي، او داسې خلک شتي چې هغوی د ډوډۍ درک نه لري، هغوی بچي په دروغو راټینګ کړي دي، یو ته وایي تاله به دا والم، بل ته وایي تاله به دا والم، دروغ وته وایي. هغوی بچي په دروغو راټینګ کړي چې تاسو له به غوښه راوړو، تاسو له به دا راوړو، دغه به راوړو. د دوی چې څو پورې موږ یو بل نه محسوس کړي، موږ اگر ورولي نه ده قایمه کړي کوم چې موږ ته اسلام او شریعت ښوولی ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم سوي مسلمان او د مسلمان مثال دي سیده لکه یو بدن، څنګه و یو بدن کې چې په یو اندام باندې در لاشي نو ټول بدن ته تکلیف وي، نو چې یو مسلمان باندې تکلیف راشي په کار دي په ټول باندې تکلیف وي. او دا زه ښه ډاډه وایم، دا مې چې شکی خبره ده چې دا خوې په ډیرو لږو مسلمانانو کې پاتې شي. موږ بس دغه غم دی چې زه بس زه زما بچی زما ښځه زما مور پلار او زه بچی زه مور یم په خېټه او زه برابر یم نور په تندر ملګ. دا اوس کوم وکړه روانه ده چې موږ پکې د یو بل تپوس وکړو، موږ د غریب تپوس وکړو، بچو له جامې الو غریب له سره جوړت به وایو، اسپیم نه موږ نه ځي، اسپیم نه ځي. غوښه تقسیمې که په دې غریبانو کې پریزرو کې او په دغه کې سره یږدي روي به سه وري کې د غریبانو له، په خصوصا نن سبا چې کوم حالات اقتصادي زموږ د علاقو هغه ډېر خراب شوي دي، ښه درانه درانه خلک هغوی کور کې درک د ډوډۍ نه لګي، خو هلته دا دی چې پښتنو له الله یو دا خوی ورکړی ده، ټولو له نه، ټولو له نه، خو اکثرو له الله دا خوی ورکړی چې هغوی د خپل عزت ډېر خیال ساتي، غږ نشي کولی، وینا نشي کولی. ما وتاله پکار دی چې اندازه ولګو که نو دا موقع ده. رسول صلی الله علیه وسلم به ولي دا خوراک لیټ کو چې د دې غریبانو سره ځان یو شي، چې ګوره تاسو څه نه دي خوړلي، ما هم ګوره لاسه نه دي خوړلي، چې تاسو غوښه وخوړه ما دا موږ یو شاد شو. خو دې ورور دا سوال کړی دی چې اینه به خوري، دې باره کې یو روایت راغلی دی، سندن دومره مضبوط نه دی، او بایګی دری چې رسول صلی الله علیه وسلم به اسم نه خوړو د لوی اختر په ورځ، چې کله به واپس راغی او ساروی به حلال کو، اکل من کبد اضحیته، نو هغه اینه به وخوړه، یا د اینې نه به څه وخوړو. دا روایت سند په اعتبار سره دومره مضبوط نه دی، خو دومره ده چې بیا په دې باندې عمل جاری ده، او بعض علماو ته مستحب دی، ځکه حدیث پکې راغلی عمل په دې جاری ده، که سړی پرې سوچ وکړي دا اینه چې ده اینه په دې ټول څاروي کې دا اینه زر پخېږي. خونې مزېداري په معده باندې سپکې، یعنی اوس یو سړی سینې دي خوړلې او په دې صورت باندې عمل کوي، سهار مانځره به دغه سینې دي خوړلې او بیا قرباني کړو، ډایرک غوښه خوري، نو کېدی شي چې په معده باندې څه شي بوج. اینه دا ده چې اینه د غوښې په مقابله کې هغه په معده باندې بوج کېږي نه، نو که په دغه اعتبار سره څوک خوري نه دي، که سهاره ځي نشته. عامو خلکو چې سوچ کې دغه طریقې دا ولتی سه، او اول به تدینوي زر زر کور ته ولي کې ویداتې په حق،
مهنتي وخري. ها دا ورور سوال کړی دی او ډیر ناشنا سوالی کړی دی. یو کس وی چې دا دین اسان دی، دا د مولیانو ګران کړی دی. دین اسان دی، مولیانو ګران کړی دی. د اختر په سحر دومره رش او ګڼه او د څارویو بد حال جوړ، نو که د شپې سړی قرباني کړي، خو دا که الله دپاره قرباني کړي نه دي کیسې. او زه به ورسره دا ټکې زیات کړم، مطلب یې دا چې لکه سینه پراخه ساته. دومره سختي موږ سره سره کوي، سحر کې او شپه کې څه فرق دی؟ یا سحر اته او نهه بجې څاروي حلالول، یا د شپې په لس یولس بجې راسملول او حلالول، مولیانو سختي جوړه کړې. جواب د دې مسلې ګوره یاد کړي، عالم سره ذره برابر اختیار د الله په شریعت کې نشته. ذره برابر عالم خو پرېږده، د امت چې کوم علما دي، د رسول صلی الله علیه وسلم سره اختیار نشته چې د خپل طرف نه زیاتې کمې په دین کې وکړي. بل بچا سره پیغمبر سره اختیار نشته. د پیغمبر کار څه دی بیا؟ څه چې ورته الله ویلي هغه بیان بلغ ما انزل اليك. بس وس علماء ته د دې پیغمبر وارثان ویل شي دي کنه؟ نو د دې وارثانو څه کار شو بیا؟ دین بیانو کنه؟ دین کې نوی مسلې راوسته نه. دا استلا غلطه ده. چا ویلي چې ها یو عالم که یو مسله کې خطا شوی یا قصدن یا ناپوهه اگر دا کار کړی، دا به چېرته یو فرق دو کار دا کار کړی. نور عالم عالم پرې د عالم نیکه په دین کې سختی نشي راوستی چې الله به سختی نه جوړ کړي. دویمه مسله دا یاد کړي، موږ ځان ته بندگان د چا وایو؟ د الله. او د بنده کار څه دی؟ خبره منل د مشر. ته چې د چا بندې هغه چیرته څه وي هغه به کوې. هغه رب د دې قربانۍ وخت مقرر کړی، هغه وخت دی څلور ورځې. دا لوی اختر د څلور ورځې، ګر که بعض علما درې ورځې یادې، خو نه تحقیقي کول دا او مشهور هغه دی چې د څلور ورځې شروع کیږي. دا وخت د اختر د منځنه بعد ختمیږي په څلورمه ورځ د نور ډوبېدو سره. بس مړه دین دومره ګران خو نه دی؟ موږ به بلې پنځه به وکړو کنه؟ بازار به هم خالي، ریټ به هم راکم شوی، څه خیال دی؟ مولیانو سختی جوړه کړې ده. یا وختي به وکړو لکه دا یار چې وایي چې څه ټایم به وکړو؟ د شپې به وکړو. نو چې خلک مانځه نه راځي، نو دوی به د ګډ نه موځي. دوی چې کار به مخکې کړی دی کې د هېچا دا اختیار نشته چې هغه ګوتې ووهي. یو حدیث سره روان دی، یو مسله کې زه به ذکر کړم. یو صحابي راغ پر رسول الله صلی الله علیه وسلم، ویا رسول الله، کله چې رسول الله مونږ کو قرباني شروع کړه کنه، ساروی غارو، ویا رسول الله ما خو د منځل مخ کې حلال کړي. پیغمبر ژوند دی دې ټیم کې، دا سړی د مسلې نه خبر نه دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ګډ ستا د غوښې ګډ دی، کور لدی غوښه راوړې ده. بس کور لدی غوښه راوړې ده، قرباني ده د منځل بعد. د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دومره گنجائش نه و چې دې مسله کې ګوتې والی وي او دې سي ویلی چې سړي ته پته نه وي. زه خیر دې دي سي، زه خیر دې دي سي، زه هغه دي سي، زه دا دي سي. نه، ځکه چې رسول صلی الله علیه وسلم په خپله حلال او حرام نشي کولی. دا کار دی دغه حلال او حرام موږ ته بیانول چې الله ورته بیان کړی دي. ورسېدې په دې مسله کې نه. نو د وخت نه مخکې قرباني کول غوښې دپاره، کور ته غوښه راوړې ده. او حدیث کې راځي صحیح بخاری صحیح مسلم کې، من ذبح قبل الصلاه فانما يذبح لنفسه، چا چې د لمانځه نه مخکې څاروي حلال کړو نو د ځان دپاره یې حلال کړو. ومن ذبح بعد الصلاه، او چا چې د لمانځه نه بعد څاروي حلال کړو، فقد تم نسكه، نو د ده عبادت پوره شو. دقیق شان الفاظ دي حدیث کې دي. نه خو به کې ګنجایش دي خبرې دي کې مولیان ګوتې نه شي وایي. نن سبا په دې سوشل میډیا باندې په علما پسې دا خلک لګیا دي چې ته یو کس مړلی وي، هغه چې ته رباب پسې خپه او غریب کسې چل شوی، زړه ټک کړی، چاودلې شو. کله هو مجھے کسی نه، خو زه پرون دې کسی نه خبر شو.
وسوء رجل يجي من كتورة باب كتورة ورا باب برا ما يرى سوى خلق لي جيس هوا برا الوتي بوختلو بان دي درا باب زي جاكتر روان دي بيان نن ملا مسلو كتا جدا سقل سدن ويداي والك سدن مرد ورا باب وصلا ورا باب نمان كده وبيا جدا مر شوه دو پدك غم كي مر شوه دو نوس رباب او رباب والا اوی دا خپل خفګان او غوسه ټول په علماء وباسي بلکې نن مې یو ویډیو کې چې دا په غم کې دا غالک په غم کې ډمان راوستي دی رباب ټنګي او چې رچا سره په خپ کېږي یو ځل دې ټکو کې و چې روزه مو یې به سره پکې دا کې سړی وسې ډمان راوستي او کې نو لري د مړي په مونږ چې ته بازو ته پاتې هاوې یا لاسنیو کې په لاسنیو کې نه ستي دا غوې رباب مونږ خپ کېږو او زموږ زړه به ټک کوي چوي جاه چې دا به کومه خوش نصیب وي چې هغه مړلی او خلک پسې باچه وي رباب پسې وي دا خو طبعي طرف ته روانې ده دي په خبره ځم پوه کول په کار دي چې الله رباب نه حرام کړی که نه علي به نشي حرام کړی دا یاد کړي او الله حرام کړی دی نو مور داسې بچی نه دی را وړی سره د پیریانو او انسانانو او ملایک او چې څومره مخلوقات تیرا جمع شي دوی نشي حلالولی بلکې چې رب حرام کړی دی نو خبره مې دا کوله چې د علیم په یو شي حلالولو حرامولو کې څه کار نشتی بس دی به پیغام د الله رسوي خلکو ته د ورو سوال کړی دی کې یو سړی د څاروي په ځای پیسې خلکو له ورکړي غریبانو باندې پیسې تاسو یعنې څاروی ملایږي مثال کې په 1000 روپۍ د 1000 روپۍ روانې او خلکو ډرایور کې غریبانو له ورکي دا به صحیح نه ګوره دا خبره یاده کوي قرباني عبادت دی دا هم ټول منو کنه که نه منی که نه منی عبادت دی مستقل عبادت دی وخې راغلی دی طریقې راغلې ده مسلې راغلې دي او حدیث کې داسې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې څوک داسې عمل وکړي چې دین کې اصل نه هغه عمل مردود دی چې یو عبادت الله تفصیل بیان کړی دی او طریقه یې مونږ ته ښوولې ده ما ورته پکې ګوتې نشوالی چېره غریب ته خو د پیسو ضرورت نه دی دا بس په دې سرسایه کې هم دا کیسه شروع کړي یاره غریب ته به د پیسو ضرورت نه وي ځل به دا کیسه شروع کړي نو ته د الله نه ښه پوهېږي د دې غریب رب څوک دی الله دی الله چې خپل بنده څومره پیژني ما ورته نه پیژني دی رب ته پته نه و چې غریب به پیسو ته ضرورت وي چې ته نن راولګې نو ته پکې دا پیسې کې چې که پیسې ورکم ها چې ته ته د قسم کفاره به ورکه غریبانو له خوراک وی کې د خوراک پسې پیسې ورکم هر ځای کې څنګه وایي چې پیسې ورکم چې شریعت ته ویلي خوراک نو بیا خوراک چې شریعت ته ویلي چې څاروي حلالول دي بیا څاروي حلالول دي چې شریعت ته ویلي چې غلبه ورکه بیا به غله ورکه لا تقدموا بين يدي الله ورسوله الله ده الله ده رسول ما مخکی کی چې سید تی ویل هغه کا نو قربانی په زید ساروی په زید پیسې ورکول دا مردود عمل الله یې نه قبلې او په دې باندې امام ابن القیم رحمه الله په خپل بعضو کتابونو کې خبرې کړې ده وی ساروی علا لول پا اغزی که چی شریعت منگ تا خوری اگه غوره ده پیسو ده صدقه کولو ولی زکه چی مقصد دلت وینه توی وی دی پیسی نی دی غریبانا اللہ ورکو مقصد سی دی وینه توی وی دی تا چی پیسی غریب لور که وینه توی کرا اگه وینه نه توی کرا نو دلت دا مسئله یاده که ورسر دا مسئله را لذهن تا پا دی ورزو که دا سیکولر گونتا که خلق نی دا لیبرل طبقه والا دوی علمانیان چې کوي دوی دا قصه شروع کی وی گاونډی دی غریب دی او ته قربانیانی کوي او کلی کلی سو غریبانان دی او ته حج لره روان دی او ورېدین دی ګرم دی ورېدین او په طبقه او کلی کلی سو کونډې ناشتی دی او حجی سے بچ کړي دا خبر یاد کی دا هر زیخ پل عبادت تی و سوکو سوکو زا یو سڑے غریب دے او دا خود اللہ فیصلہ دے چی انسانان ٹوڑی و شند دے غریب مانان با پکی و مالدار ہو پکی دا عبادت ٹول پری رو بس دا گئیو قیسا با کوچی کلی کی غریبانان دی
اصل مقصد ګوره د دې خلکو د غریبانو سره همدردی نه ده، اصل د دوی په دین باندې اعتراض دی، په دین باندې اعتراض دی. چې کله مسلمانان د قربانیانې شروع کی بس د دې ملحدینو اعتراضات به شروع شي، څومره څاروي بې ګناه وي حلالول کېږي په دې ورځ؟ او کدا غیر مسلمه انسانانو ملال کی کنه، ورې دوی پسه پروا دی انسانان. نو ځکه دی خبرو نه ځان لري ساتي، د هر ځای خپل عبادت دی. که زه تاسو له ترغیب در کوم چې د غریب خیال ساتي، ما تاسو له اوس دویم جواب کې د قربانۍ سره د ترغیب در کوم چې د غریب په دې تپوس کوو، خو زه اوس یو عبادت ختم کوم چې هغه الله موږ دپاره په شریعت کې رالېږلی، په دې چې کلي کې غریب دی. خو دا غوښه هم خو دې دپاره حلالول کېږي که نه، چې څوک یې وخوري؟ غریبان هم پکې وخوري. حج الله به ما لازم کړی، دا یو مستقل عبادت دی، هر څه وکړم. ها اوس سړی دې ویلی شي چې یو سړی نفلي حجونو له زور ورکړی دی او دغه پیسو ته ضرورت دی، دا یو مسله ده. خو هغوی په دینیت نه وي، هغوی مقصد هغه په اسلام باندې اعتراض کول دي. دا ورو سوال کړی، دا ډیر اهم سوال دی چې د څاروي عمر به څومره د قربانۍ د څاروي، دې مسلې ته وکول او کی که زما دا مسلې تاسو په توجه سره واورید نو ډېرې مسلې به راته حل شي که نه؟ نه حل کېږي، حل به شي، خو شرط څه دی؟ چې په توجه سره و مونږ وایو چې قرباني په بهیمة الانعام کې به کې دې باندې کوم ګورې سي په بل سره په چرګ باندې کېږي؟ ها نه. ها اگر کده د بعض علما قول پاتې شوی دی بوخا، دا بعض وی دا مسله کتابونو کې راغلې ده، نو خلکو ته چې کتابونو کې خو ډېر سره ځي، بلکې یو قول دا دی چې د چرګې په هګۍ باندې قرباني کېږي، په دلیل په اعتبار سره دا اقوال څه دي؟ کمزوري دي. نو صرف په دې پسې مه ګرځه چې کتاب کې مسله راغلی ده، کتاب کې کمزوري مسله هم راتلی شي. ها اوس د دې عمر به څومره نو یاد کړه، حدیث کې دا راغلي دي چې د قربانۍ سروې به ثني، الثني ورته ویلی، او الثني اوښانو کې جدا دی، غوا کې جدا دی، ګډو بیزو کې جدا دی. اوښانو کې هغه یو ته ثني ویلی کېږي چې دا هغه 15 کاله پوره شي او شپږم کې ورننوتی. ها څو کاله؟ 15 پوره شي او شپږم کې ورننوتی ته مسنه وایي. حدیث کې راځي لا تذبحوا الا مسنه او الثني ورته ویلی کېږي. غواګانو کې کم وي؟ 2 کاله. چې 2 پوره شي دریم کې ورننوتی. ګډانو او بیزو کې 1 کال، چې په دویم کې ننوتی. صرف استثنائی څه دي؟ ګډ کې چې دته نه میلاویږي، لکه یو سړی وګرځېدو په مسینه پسې چې د عمر کې والي ګرځي په ګډ پسې کال والا میلاو شي نه میلاویږي، نو بیا دغه ځي کې گنجائش تھی الا ان یعصر علیکم فتذبحوا جذع من الضأن. فګډانو کې بیا جذعه علاله ولې شي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم جذعه هغه چې شپږ میاشتې پوره شي. صرف په ګډانو کې ګوره، په بیزو کې نه. صرف دا گنجائش ته چا د پاره دی؟ چې هغه ته مسینه میلاو نه شي، وته میلاو نه شو، نو هغه ته گنجائش شتي چې هغه په ګډانو کې کمی ولال کی چې شپږ میاشتې پوره شي، دې ته پاره وایي کې جذعه ویل کېږي. ها جذعه، او ډېر احتیاط کوي د کال د عمر په مسله کې او د غاښونو په مسله کې. په یو غاښونه اورېدلي دي او که نه، بس هم په ملکونو کې خو قسمه قسم دوکې کېږي، دا غاښونه ورته لګولي. او د یعنی تعجب به وي چې دا کومې دوکې روانې دي، موږ وایو چې ولې زموږ په دې ملک کې برکت نشتی، ولې امن او امان نشتی. شکر وباسي چې الله عذاب نه راولي عام، یعنی د مادي نه به نه جوړ کړي ګړی په بده وخرڅ کې جلسي شي ګړ دې کور درې چې ګړ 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 ویزه وای ودګي نه سي جوړ کړي سیر لیک جوړ کړي اخو شاله را روان چې کور کې ګړ بلا پیس. او د الله نه یریدون کې خلک ډیر لګي په دې میلو کې وای، یي مقصد ساروي خرڅول دي، قسم دي سیو دا می دا غزي نه راوسته، دا می دا غزي نه راوسته، نو ډیر احتیاط کوي دغه چې عبادت دي. مونږ الله ته ځان نږدې کوو، چې الله ته به ځان نږدې کوو بیا به احتیاط
هغه پکار دی. دا روح سوال کړی دی چې د یو څاروي ښکر لږ ماتي په ده قرباني کیږي که نه؟ او چې کله څاروي ویلی شي نو پوه شي چې هغه څاروي چې په هغه قرباني کیږي. بار بار تفصیل ته ضرورت نشته، نو چې داسې ویلی شي چې د قربانۍ د څاروي ښکر مات دی نو په ده باندې قرباني کیږي او که نه؟ جواب دا یاد کوي، دا به تم زه داسې جواب ذکر کوم چې ټولې مسلې پکې راشي. او که دا دې یاد کړو که نه، هر قسم عیب چې په څاروي کې راتو تا ته به جواب معلوم. او که دا دې یاد کړو والا، او که لږ ورته اوده وي لږ ویښ وي نو کیدای شي نوې مسلې پکې راوباسي. دې بیا د ټولو نه خطرناکې یو هغه چې پوره مسله واوري صحیح دا ډېر کامیاب، یو هغه چې د سر یې وانه وري لا له ولا عليه، ده ده بخبره پیدا وکړه او ده بل ته نقصان رسولی شي او ځان له نقصان ورکړو. خو دا چې څه واوري او څه وانه وري دې جاخه جوړه، ځکه چې هلته خو هغه څه یو ټکی اورېدلی باقي تفصیلي پسې نه دی اورېدلی. په چې بهر ته وځي نوې مسله سټارټ کړي، نن خو یې خبر نه شوې کړه. وویل شو درس کې چې د چرګ په هګۍ به هم قرباني کېږي. کدا اوس داسې کېدای شي زما هغه خبرې اورېدلې چې یو قول د بعضو علماو دا دی، خو دا قصې نه ده اورېدلې چې بیا پسې ما څه ویلي دي. بس اوس خوشحاله دی چې په هګۍ باندې هم څه کېږي، قرباني کېږي، دا نوې مسله راووت. نو ځکه مسلې ته غوږ په توجه سره ږدئ. که موږ دا وایو چې په دې باندې کېږي که نه کېږي، او زه داسې جواب ورکولی شم په اسانه چې او چې ښکرې ماتې په هغه باندې قرباني کېږي، خو تاسو بیا په مسله پوره ونه رسېدئ. که په مسله پوره رسي نو یاد ساته څلور عیبونه دي په څاروي کې، چې څلورو عیبونو کې یو عیب و په ده قرباني نه کېږي. دا حدیث کې راغلي ده څلور عیبونه، امام ابو داود دا حدیث راوړی، دغه الفاظ داسې دي: اربع لا تجزئ في الاضاحي، څلور قسمه څاروي په قرباني کې نه قبلېږي. یو العوراء البين عورها، اغه لنده اغه څاروي چې سترګو کې نقصان دی او ښکاره دی، سترګو کې نقصان دی ښکاره دی، ښکاره ټکي به سره وایو د رسول سره ویلي. ولې؟ ځکه چې بعض نقصانات ښکاري نه، نو چې ښکاري نه بدي الله تعالی رانیسي. خو چې ته مخامخ دې سترګې ته ګوري او سترګې یو تکه شنه شوې ده، یا سپینه ده، یا شتینه، یا ړنده ده، دې باندې قرباني نه کېږي. حکمت په دې کې څه؟ ښکلي نه ښکاري کېدی شي، نیمګړې ده کېدی شي، قیمتي نه ده کېدی شي. بارك الله فيك. اصل مسله ده چې د خوراک صحیح نشي کولی، د هغه څاروي په شان خوراک نشي کولی د کوم څاروي چې سترګې دواړه برابر دي، ځکه چې یو طرف خو ده ته نخ کاری. دویم رسول صلی الله علیه وسلم ذکر کړی دی: والمریضه البین مرضها، بیمار څاروی چې بیماری ښکاره ده، مرض یې ښکاره دی، پټ مرض دی، موږ به نه پوهیږو، او تا به قرباني وکړه. قرباني صحیح ده که نه؟ صحیح ده. ښکاره مرض چې ته څاروی ته وګورې پته لګي په دنه کې. دریم والعرجاء البین، هغه البین عرجها یا ضلعها، اغه ګډ ساروی چې ګډوالی ښکاره دی، ښکاره دی. او دایت کوي چې دا کوم عیبونه رسول صلی الله علیه وسلم ذکر کړی دي که نه، چې د دینه زیاتې به خو نه کېږي. لکه اوس ګوډی ذکر کړی حدیث کې ګوډ دی که نه، او چې خپې نه وي. داسې چې سړی چې حدیث کې خو دا نه دي راغلي چې خپې نه وي، حدیث کې څه راغلي؟ چې ګوډ باندې نه کېږي، نو چې خپې بالکل نه وي، بالکل نه کیږي. دلته هم دا دي چې ګډوالی صحیح ښکاري. څلورم والکثیره التي لا تنقي، دته عجفان ویل کیږي، هغه کمزورې څاروي چې د اډوکو د مغز هم ختم شوی دی. لیدلی مې دا بعضې راسملولي قرباني پکې ده، هغه پوښتۍ داسې ښکاري چې یوه یو ته دې شمارلی شي، څه پکې نه وي، نو بل څه کې؟ دې فائدې څه شو؟ الله د پاره چې کار کوي چې هغه بیا د دې څلور عیبونه پاکي. او دا څلور عیبونه بنیادي دي. ها، د رور سوال د څه په باره کې کړی؟ فکر په باره کې کړی.
یو حدیث کې دیسې راغلي دي چې غوږ کې عیبي یا ښکر کې نو په ده قرباني نه کیږي، خو هغه حدیث کې د علماو اختلاف دی. بعض علما هغه حدیث ضعیف کوي، سند یې کمزور دی، خو دومره دی چې یو حدیث کې دیسې راغلي دي. امام ابو داود راوړی دی، علي رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته امر کړو ان نستشرف العين والاذن، چې موږ به احتیاط کوو په غوږ کې او په سترګه کې. سترګه د څاروي او غوږ دلته ګوره، که څوک دا چې غوږ ذکر کړی دی نو دی داسې نه دی ویلي چې یعنی دیږي دی بالکل عیب، احتیاط وکړه. نو خلاصه د مسلې دا شو، ګوره د کوم څاروي چې ښکر ماتي غوره دا ده چې ته په هغه څاروي باندې وکړي چې ښکرې روغ. موږ غوره ټکی وایو لکۍ یې نیمګړې ده، غوره دا ده چې په هغه باندې وکړي چې لکۍ یې روغ ده. غوږ کې سوری دی یا پرې شوی دی، غوره دا ده چې ته په هغه باندې وکړي چې غوږ یې برابر، چې څومره څاروي کاملي دومره قرباني غوره ده. خو دغه څلور عیبونو کې ګزارې نه کېږي کوم چې ما په اوله کې ذکر کړو. څلور کمې دي، چاته د سترګې عیب، ګوډ بیمار، کمزور، سلور شو. هغه څه کې کرا سلور وړاندې ذکر شو، کمزورتیا، بیماری، ګوډوالی او د سترګو عیب. خو چې دا ښکاري د دې نه علاوه چې هر قسم عیب دی هغې سره قرباني کیږي، خو غوره دا ده چې ته دې سر وګورې چې عیب پکې دی. او زه به ته یو بل دلیل ذکر کوم. ګوره عربۍ کې هغه څاروي ته چې دا ښکرې نه الجما ورته ویل کېږي، په دې باندې قرباني کېږي، چې د کوم څاروي ښکر نه وي په هغه باندې قرباني کېږي. نو چې مات یي دا ښکر شتي خو مات دی، په ده به نه کېږي؟ په ده بالکل کېږي. ګوره چې بالکل نشتي په هغه کېږي، نو چې ښکرې شتي خو لږ نقصاني دی، مات دی، په ده باندې خو به قرباني کېږي. پوه شوي که نه؟ اخرنی سوال به دا وایلو د مړي د طرف نه قرباني کول، دا بار بار دا خلک ته پوښتنه کوي. شیخ الفقیه محمد بن عثیمین رحمه الله په دې ډېر تفصیلي لیکل کړي دي، هغه یو ځکه دا خبره ذکر کړې ده. اصل دا ده چې قرباني الله رب العزت مشروع کړې ده د ژوندو لپاره، ته د مړو لپاره نه ده، چې دا به د مړو لپاره دا اصل کې ده. چا لپاره؟ ژوندو لپاره. بیا تقسیم ګوره علماو داسې کړی دی، که دا تقسیم یاد کړې مسله به ته ټوله حل شي. د مړو د طرف نه قرباني کول درې قسمه ده. یو چې دې اصل کې قرباني د خپل طرف نه کوي او مړي پکې ځان سره تابع کوي چې هغوی په ثواب کې شریک شي، دا جایز دی. لکه یو سړي مور پلار مړی دي او دې قرباني کوي په دې نیت چې الله مال ثواب راکړي، او زما مور پلار دي، دغه چې یو قرباني ته کې اهل بیت پکې شریک کیږي، د مور پلار پکې په ثواب کې شریک شو، دا جایز دی. ځکه چې دلته د مړي تابع کړي دي، هغوی مستقل قرباني ولا نه ده کړې. دویم، مړي وصیت کړی دی چې په ما پسې به قرباني کوي. وصیت پوره کول چې ګناه پکې نه واجب دی، دا دویم حال شو. دریم، مستقل قرباني دی د مور پلار لپاره یا د ښځې لپاره یا د ورور خور دوی لپاره کوي، هغه مړي دي، دا جایز دی. یاد کړه، جایز دی او غوره نه دی. غوره ولې نه دی؟ ګوره موږ د الله بندگان یو او د رسول صلی الله علیه وسلم تابعدار یو، الحمدلله. رسول صلی الله علیه وسلم په خپل ټول ژوند کې مستقل قرباني د مړي لپاره نه ده کړې، او صرف هغه نه، بیا صحابه کرام هم نه ده کړې. که څوک وایي چې دا ښځه ماته ډېره نږدې ده او دا مور پلار ماته ډېر نږدې دي، نو ولې د رسول صلی الله علیه وسلم په ژوند کې دغه بچی نه دي مړی شوي؟ بیبیانې نه دي مړی شوي؟ هغه تره حمزه رضی الله عنه نه دي مړی شوي؟ نور داسې خواږه دغه قدرمند ملګري نه دي مړی شوي؟ خو د یو پسې هغه مستقل قرباني نه ده کړې. موږ دا نه وایو چې دا حرام دی او نه کی، جایز خو کیږي، یو سړي قرباني وکړه الله به ثواب ورکړي، خو غوره طریقه نه ده. هر هغه عمل غوره دی چې هغه رسول صلی الله علیه وسلم کړی ده. موږ په هر خطبه کې اورو وخير الهدي هدي محمد صلی الله علیه وسلم، حدیث کې راځي، او غوره لار هغه د محمد صلی الله علیه وسلم لار دی، او دا هغه لار ده. نو که ته وایې چې نه الله دوی له ثواب ورکړي، خو ځان سره په ثواب کې شریک کړه، ځان سره ثواب کې شریک کړه. بعضو په ځان باندې دومره ګرانه کړې دي، زما خواړه راغلي چې مالي حالات کمزوري شوي دي،
خو بس د پوخانو زما دا طریقه روانه چې د پلار لپاره قرباني مستقل کو. دې کال له حالات ګډوډ دي، دا اوس څه حکم غریب پکې ټینشن کې پروت. نو موږ ته دوی که حالات خمی مستقل قرباني د مړي لپاره کول د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه حساب اگر که جایز دي سو کیونکی کولای شي. نو دا خلاصه شو، ډیر مسلې پاتې شوې، داګه ان شاء الله سبا داګه ذکر کوو چې قرباني ساروی دي که عیب راشي سبا سره کوو. د ملک نه بهر قرباني کول ته یوځي کوشي کې نه بهر قرباني کوي سره بس کوو. یو کور والا طرف نه سو قرباني نه کېدی شي، یو کور والا چاته ویل کی ټول مسلې به ان شاء الله سبا ذکر کوو. الله رب العزت موږ پوه کی په قران او په حدیث باندې. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.